نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. نن ان شاء الله العزیز د 14مې سپارې خلاصه موسی علیه السلام سره د خضر علیه السلام روان وو. یو کلي ته ورلو. د کلیوالو انکار وکړو، مړی نه کړه ور، میلمستیا یې نه کړه ور. نو خضر علیه السلام موسی علیه السلام ته وفرمایل چې دا دیوال ړنګیږي، دا دیوال راځه جوړ کو. نو دا دیوال سی جوړ کو. ورې موسی علیه السلام ورته وویل چې د دیوال مزدوري موږ او تاسې اخیستی سوای، ما او تا به په هغه مزدوري باندې مړۍ خوړلې وه. دا اوس کومه خبره سوه چې موږ دغه دیوال جوړ کړو او دوی مړۍ نه کړه را. نو خضر علیه السلام ورته وویل ما تا ته نه وویل چې ته به صبر نه وکې، دا د ما او تا د جدایي وخت راغویه. اوس خبره واروه. اول کار چې ما کړی و بیړۍ کې سپاره شو، د بیړۍ تخته مې راوکاږله، سوری مې کړه، ځکه چې هغه بیړۍ د یتیمانو وه، مخ ته ظالم باچا ناست و، چې کومه بیړۍ به سمه وه هغه بیړۍ به یې نیوله. الله تعالی ما ته امر وکویه، ما هغه بیړۍ سروی کړه، عیبداره مې کړه، نو باچا نه ونیوله. دوم کار چې ما ورته روان و، کړاسو سات تېراویه، یو زنکی ما قتل کویه، هغه نافرمانه و، د مور او د پلار دپاره نافرمانه و. الله تعالی ما ته امر وکوی چې دا لرې که، له لارې لرې که، زه به دوی ته نیک بچی ورکمه. او دریم کار چې ما ورته دا دیوال جوړ کو، دا ځکه چې دا د یتیمانو دیوال د پلار یې مړ ده او پلار یې د دې دیوال د لاندې خزانه خښه کړې ده. نو اوس دا دیوال په ړنګېدا باندې اوس کړاسې لا کم دي، یتیمان دي. که چیرې دا دیوال ړنګ سوی وای، خزانه به ظاهره سوې وه، دا خلکو به وړې وه. نو ما ځکه دیوال ورته سم کویه چې دوی تر لویېدا پورې به دا دیوال مضبوطه یې دی، چې لوی شي ته به دا خزانه ور وکړه، یو ګزران او کار به پرې وکړي. بس دا حکمت و چې ما دا 3 کارونه وکړو. خضر علیه السلام د الله له طرفه ماموره و چې کوم سړی په تکویني امورو باندې ماموره یي، نو هغه سړی مجبوره یي خامخا به هغه کار کي. لکه ملک الموت ملایکه ده، الله تعالی په دغه کار باندې مقرره کړې ده چې د چا روح به قبض کوي، د چا به نه قبض کوي. نو دا که روح قبض کړي موږ رد بدې نشو ورته ویلی. لهذا حضرت خضر علیه السلام په کارو کې حکمت و، دی مجبوره و، دی ماموره و، د الله تعالی له طرفه دا کار وکړو. مخته د ذوالقرنین کیسه یې ذکر کړه. ذوالقرنین چې و تر مشرقه تر مغربه د سفر وکویه، د ده باچاهت تر مشرق او تر مغربه و. نو کله چې د یو جته ولاړ، دا خلکو ورته وویل چې موږ یاجوج او ماجوج ډېر زیات پتنګ یو، که تا ته څه تعاون پکار یي تعاون به هم تا سره موږ وکړو، دغه راجمنې که. نو دی دته الله تعالی قدرت ورکړی و. د الله تعالی په قدرت سره ده ورته وویل چې تاسې د تعاون محتاجه نه یم، بس تاسې کار را سره وکړئ، ډبرې راوړئ، تختې او ډبرې راوړئ، دیوالونه ووال، هغه دیوالونه په سکه باندې پاخه کړو. نو دا دیوالو کې یاجوج او ماجوج را ایثار کړو. دا زور، دا طاقت الله تعالی دته ورکړی و. دا مشرق او تر مغرب مطلب دا و چې سترګې راختو او تر سترګې ولیدو پورې چې څومره وطن ده، د ټول وطن باچا ذوالقرنین و. ذوالقرنین ته ذوالقرنین هم ځکه یایي چې ذوالقرنین د 2 ښکرو والته یایي، یعنی 2 ښکرې، یو کنج دنیا بل کنج دنیا، لکه 2 ښکرې د ټولې دنیا بادشاهت له ده سره و. 14مې سپارې سورت کهف په آخر کې الله تعالی وفرمایل اعمال کوي، خو د عملو دپاره 3 شرطونه دي. یو شرط دا ده چې عقیده به سمه وي، دوم شرط دا ده چې نیت به د صحیح د الله تعالی د رضا دپاره به وي، دریم شرط به د دا وي چې هغه عمل به د سنت طریقې مطابق وي، نو هغه عمل قابل قبول ده، هغه نیک عمل ده. په آخر کې وفرمایل سورت کهف په آخر کې زم د تاسې غوندې بشر انسان یم، خو تاسې ته وحی نه راځي، ما ته وحی راځي. نو په بشریت کې فرق یي. مطلب دا و چې کوم سړی غواړي چې زه له الله تعالی سره ملاقات وکم، الله تعالی له ما راضي سي، نو هغه ته پکار ده چې الله تعالی سره څوک شریک نه کړي جوړ، او نیک عمل کې دی به سرخرو او کامیابه یي. مخته سورت طه ذکر ده. سورت طه حروف مقطعات چې دي، مقطعات د قطع جمع ده، ځان ته ویل کېدل او الحروف د دغه معنا صرف الله تعالی ته معلومه ده، الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته معلومه ده.
په دې صورت کې الله تعالی د حضرت موسی علیه السلام واقع ډېر تفصیلا بیان کړې ده. موسی علیه السلام ځواني سوړ حفاظت الله تعالی وکویه، داسې کم و پیدا سویه، چیرې الله تعالی د ده پرورش وکویه، د ده د شیدو انتظام چیرې وشویه. د موسی علیه السلام چې کله ځواني راله نو په هغه وخت کې د ده شهرت څرنګه الله تعالی وکویه، بیا د هغه شاته د هجرت یې څرنګه وکویه، د نبي څرنګه جوړ شو، تور مقام باندې له الله تعالی سره ملاقات څرنګه وشویه. فرعون یو خوب لیدلی ویه، دغه خوب تعبیر چې کله له نجومیانو چې پوښتنه وکړه، جادوګرانو ورته وویل چې د تا بادشاهت په خطره کې ده، یو کال بعد د زنکو د قتل کېدلو حکم و، بل کال به پرېښول. نو موسی علیه السلام چې په کله پیدا شو نو هغه کال و چې هغه زنکي به قتل کېدل. مور یې صندوق ورته جوړ کو، ډبي کې بند کو، صندوق یې په نار کې واچو، دریاب کې واچو. هغه صندوق د فرعون کور غاړې ته ورچپ سو، ورې باندیانو ونیویه، وینځو ونیویه. آسیې چې کله نظر پې ولګېد ویه نو ډېر ښه ورته ښکاره شو، دا به زموږ بچی سي لوی سي. بیا یې د شیدو مسله وه، نو یو ورته وویل چې ما ته یو ښځه معلومه ده، الله تعالی کول کړی، بیرته مور ورته راوستله، مور به شیدې ورکولې، د زړه قرار یې وګرځېد ویه. بیا د هغه شاته دی لوی سو، ځوان شو. یو د موسی علیه السلام د قوم اسرائیلي او یو د فرعون قوم کبتي، دوه کسانو جګړه سره راله. موسی علیه السلام ته ورنارې کو، موسی ما دا وایي. موسی علیه السلام رالو سره خلاصولې، د خلاصولو په غرض باندې یو سوک یې دا کبتي فرعوني ووایه، هغه بجای باندې مړ شو. دا سبب باندې هغه سړی جګړتو، بیا یې له چا سره جګړه وه. موسی علیه السلام ورغویه د خلاصولو د پرستخو پروند هم جګړه وه. دی وډار شما نه ووایي، له یو څوکه سره بله ورځ سړی مړ شو، اتیا ناره وکړه. دا د ده راز فاش سو، له دغه جاجب ته ولاړ. ورې یو کویی و د شعیب علیه السلام لورانې ځان ته په پرده کې ولاړې وې، مال د اوبه کېدا ځای نه و، سړو بوکه ور اخیستې و. ده پوښتنه جن وکړه چې ولې ولاړې یاستئ؟ دغه کویي باندې ډېر زیات رش ده، چې کله دوی فارغه سي موږ به مال اوبه کو. ده بیا بوکې ورته راوکاږلې، هغه اوبه مال یې پرې اوبه کو. دوی چې کور ته ولاړ، پلار ته یې وویل، پلار یې سپین ږیری و چې ډېر یو تکړه ځوان و، الله تعالی طاقت هم ورکړی و، ډېر حیاناکه و، که ته چیرې مزدور ونیسې. نو موسی علیه السلام کور ته راوستویه. شعیب علیه السلام ورته وویل 8 کاله که چیرې ته د ما مال وپیایې، تر 10 کلو پورې زه به تا ته یو لور په نکاح باندې درکمه. نو خیر 10 کاله مال وپیوی، بیا نکاح یې وکړه د شعیب علیه السلام له لوره سره. مصر طرف ته را روان شو، نو په لاره کې ځنګل و، ضرورت یې محسوسه کو د اور. نو هغه د الله تعالی تجلیات و، تور په غره باندې له الله تعالی سره ملاقات وشو. نو دا واقع ډېره زیاته تفصیلا بیان ده. فرعون الله تعالی غرق کویه، موسی علیه السلام پاته سویه په دریابو کې. دا واقع ډېره تفصیلا ذکر ده. بیا د سامري د واقع ذکر ده. سامري را ولاړ شو، موسی علیه السلام چې کله ولاړ تور غره ته تورات دپاره، نو دی را ولاړ شو، سره زر یې په بهانه باندې سره را یو ځای کړو له ښځو او ښځو ته وویل چې ښځو د ودو دپاره په پور باندې له فرعونیانو چې اخیستي وو، کبتي چې کومه قبیله وه د فرعون. نو کله چې سامري دا ټول سره زر سره را یو ځای کړو، اتې ورته وویل چې تاسې خپل سره زر خو نه دي، دا خو د فرعون د کاله دي. نو ویل یې کړو، یو خوسکی جوړ کړو، چیرې چې جبریل امین قدمونه لګېدلي وو، شنه واښه را شنه وو، له هغه ځایه خاوره راواخیسته. بس د الله تعالی شان و، مختلف روایات راځي. نو خوسکي به ناره وکړه، د هغه عبادت شروع شو. موسی علیه السلام چې راغو ډېر زیات خفه سویه، او ده ته به دعا وکړه چې الله د بدی مرض اخته کړي چې څوک هم نشي در زندې کېدلی. او دا یې وویل چې که څوک ور زندې شو هغه ته به هم دا مرض. تر اخره پورې دی دغسې لکه لیونی سپی الله تعالی په خپل آفت په خپل مرض باندې اخته کویه، نو څوک هم نشو ور زندې، د بیا ځې مړ شو.
بیا د مریم علیه السلام واقع ذکر ده. مریم علیه السلام ته جبریل امین راغویه، ګریبار کې ور پکړو، ورته وویل چې ته څوک یې؟ ورته وویل زه جبریل یم، الله تعالی حکم ده زه به تا ته بچی درکوم. نو کله چې د ولادت ټیم راغو نو دی ورته وویل چې زه به دا کاله ته قوم ته څه یم، قبیلې ته به څه یم. ورته وویل چې د بندې ولاړه څه یو ونه ده، هغه ونه به یې وښوروله، د الله تعالی په قدرت سره به میوه ورته راولي، د ضروریات به پوره شو. کله چې عیسی علیه السلام پیدا سویه بیرته قوم ته راله نو وویل چې اوس به زه څه ورته یمه، خیر د چوپ روژه یې ونیوله. کله چې قوم ورته وویل چې تا مور او پلار خو دومره بیکاره نه و، دا زکۍ د له کومه جا راوړی ده، نو ورې حضرت عیسی علیه السلام ته اشاره وکړه چې له زنکي پوښتنه وکړي. الله تعالی ګویا نه کویه. عیسی علیه السلام ورته وویل زه د الله تعالی بنده یم او نبي الله تعالی رالګلی یم. دغسې الله تعالی مریم علیه السلام براعت اعلان وکویه د عیسی علیه السلام په خوله باندې. الله تعالی دې وکړي چې د نبیانو له ټولو کیسو چې موږ عبرت ونیسو او نیک اعمال کولو د الله تعالی توفیق را نصیب کړي او له شرک چې د الله تعالی محفوظه وساتي. آمین.